السلام علیکم ګران دوستانو، هیله لرم روغ جوړ اوسئ. دوستانو نن غواړم تاسو ته مکروني په متفاوت شکل پاخه کوم تا آخره د موږ سره اوسئ. په اول کې دوستانو په دې کې اوبه اچوم تر څو وشي د مکروني په اندازه، یعنی که مکروني ډیر وي اوبه ډیر شو، که لږ اوبه شو تر څو د موږ مکروني په مغه اوبو کې نرم شي. د نن چې په کوم طریقه دوستانو زه مکروني پخوم کاملا متفاوت ډول دی، یعنی هر وخت مونږ په یو شکل پخو، اما نن زه په متفاوت شکل تاسو ته مکروني پخوم چې یو متفاوته او خوندوره ذایقه به تاسو تجربه کړئ. یو قاشق مالګه، 2 قاشق غوړي مې په اوبو اضافه کړ تر څو د ایښولو په وخت مکروني یو بل سره ونه چسبیږي. دوستای عزیز، آبم جوشید. من تقریبا 2.5 کاسه به اندازه کاسه ماستخوری مکرونی داخل آب اضافه کردم و حال میگذارم تا وقت مکرونی داخل آب خوب نرم شود. دوستای عزیز، مکرونی که به این شکل من امروز پخته میکنم کاملا متفاوت، همیشه به یک شکل یا 2 شکل ما معمول آماده کردیم مکرونی را، اما امروز با تخم آماده می سازم که یک ذائقه متفاوت به خود خواهد گرفت. مکرونی نرم شد، حالا از صافه می کشیم و 1 گلاس آب سردم بالایش اضافه می کنم تا در جریان سرد شدن با یکدیگر نچسبه. ببینید دوستا، کاملا آبش ریخته، حالا 1 گلاس آب سرد بالایش اضافه می سازم و میگذارم آبم ازش بریزه تا وقت آب کاملا از مکرونی میریزه. دوستا ما میریم طرف دیگ و مواد مکرونی را آماده میسازیم. در ابتدا داخل دیگ کمی روغن اضافه میکنم. اگر شما دوست داشتین و خواسته بودین به عوض روغن از مسکه استفاده کرده میتونین. وقتی روغن کمی گرم شد 2 قاشق چای خوری رو بالایش اضافه میکنیم و کمی آب هم بالایش اضافه میکنیم و میگذاریم به مدت 1 دقیقه تا داخل روغن کمی سرخ شود. بعد از 1 دقیقه وقتی روب کاملا سرخ شد، مسالجات مورد نظر بالایش اضافه میکنیم. در ابتدا 1 قاشق نمک بالایش اضافه کردم، 1 قاشق هم زردچوبه، 1 قاشق زیره میده یا زیره کوبیده، 1 قاشق مرچ سیاه بالای لعاب اضافه میکنم و همه را با لعاب دوباره مخلوط میسازم. دوستانو کله چې مسالې د لعاب سره مخلوط شو، د دانې تازه مرچ ما مخکې میده کړي هغه ور باندې اضافه کوم او د لعاب سره مخلوط کوم. 1 دقیقه یا نیمه دقیقه غوندې پرېږدم چې تر څو هغه هم لږ نرم شي. په دې برخه کې 3 دانې هګۍ د لعاب په سر اضافه کوم. هګۍ هم ښه د لعاب سره مخلوط کوو چې لږ د پخوالي په طرف لاړه، کاملا نه پخوو، یعنی نیمه چې پاخه شو ایښولې مکروني ور باندې اضافه کوو
د مکرونی سره یو ځای پرېږدو چې دم شي. البته د 15 یا 16 دقیقو دپاره پرېږدو چې دم شي مکرونی. وروسته د 15 دقیقو نه زمونږ مکرونی هم نور آماده وي. دوستا مکرونی که امروز آماده ساختیم کاملا متفاوت و با یک ذائقه جدید. امیدوار هستم ویدیو امروزی ما خوشتان آمده باشه. اگر تا حال چینل ما سابسکرایب نکردین خواهش میکنم چینل ما سابسکرایب کنین، لایک، کامنت، شیر فراموشتان نشه. نظریاتتان با ما شریک بسازین تا از نظریات نیک شما ما چیزای بهتر و بهتر را بیاموزیم. گران دوستانو مکرونی آماده شو، ډیر خبوی لري، ډیر خوندور آماده شوی. هیله لرم نننۍ ویدیو خوښه شوې وي. ته بل ویدیو پورې علامل شه. زمونږ چینل کم تر اوسه سبسکرایب کړی نه وي سبسکرایب کړئ، لایک، کامنت، شیر هم فراموش نشي. ته بیا الله مو مل ښې چارې